دری روزی چلور در پینزه جاولی تا با ورس پا دی اولی که با انشاءالله داست شان وله تر دیر آده پوری موه شان زنی استلی دی انشاءالله دا چه خالی دل تگر در بینان بس نو دا یوزه بیا با بلو تا تا ورس انشاءالله بای که وله دا بیا بلو تا تا دوهم لمبر دی چه تیزگی سخم انشاءالله شان خالی سو دا کټنم ټول دی پښکی دا غن درګنه نه دی نو چې درګنه نه زنی ستاسو سامن سین واله تاسو ته درې موته دا درې موته ته ډیر اندازه پری بارسی ویچ د سلرم وته بس دا کټونونه چې دي ټوله ډک انشاء الله دا تقاضا وي ټوله خالي شي دا ټول دربینونه دي د ورځې به د شپې دا پنځم لمبر وتاک دا زه یو څه ټوله خالص دا پاتې دي ملګري دغسې بري